نه یا د غېږې نه ما خوښوئ، ځکه چې داسې مسلې بیا ډېرې راځي. دا خو د دې والد صاحب ډېر قیمتي سړی و، او ځکه چې بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم نے ایک پوسٹ دیا تھا مسنگ پرسن کا، یہ جو ہے نینا ہے اور ماشاءاللہ یہ ان کے چچا ہیں، والد صاحب جو ہیں وہ کے ٹی ایچ اسپتال میں جو ہے ایک بچے مریض کے ساتھ آئے تھے اور یہ بچی گم ہو گئی تھی، اور آپ لوگوں کی مدد سے اور گروپوں کی مدد سے ماشاءاللہ ان کے یہ لوگ مل گئے ہیں، اور بچی دا خوپی جنے کا نا لاچو ہائے ہو کا دا خوپی جنے کا نا دادی سے دے دارے کاکا دیں نو ماشاء اللہ بس معشوم دغا ملاو شو کو رشتہ دار او بس اس منگا تانا کی اگر رپورٹ کرے وغیل ورزو نو استاس اڈے رہا میرا بانی جی اسلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یو دو ورز مخ کی یو معشوم بے درکا شوی وا او منسرا ڈاکٹر سے موجود ہے اگا معشوم بیا تقریباً 7-8 گھنٹے کے پیدا شو والد سے بغیب سے را گئے قطرے و دوسرا کنٹے کو دو نمبر منگ رکھو دے والد سے منگ سرا موجودہ ہو اور منگ دے ایف سی والا ہم شکریہ ادا کہو چکا منگ سرا دا ویڈیو چا شیئر کرے دا غیم ڈیرا شکریہ ادا کہو نو دا سے دے مور پلار زمونگ یو میسیج دے یو پیغام دے چ خاص کر پہ بچوں باندھے ڈیر خیال کا وئی چی اسپتال تزی یا بازار تزی نو دا سی معشومان دلس نہ یا دے غیگ نما خوا کا وئی لگے جدا سی مسئلے بیا ڈیر رضی دا خود دے والد سے ڈیر قیمتی سڑے ہو او زګه چې چې کوم زه ته سلام دال کی حسن افضل یې دل چا سره راغلی دل د ماما ما زوی سره راغلی واغه چی شو هغه بکس کې کېر اصل ما ته د مونږ لاره مونږ ته جره دې مشما به درکه شویا نو د دې یو کلیپ یو ویډیو والے مخ کې شیر کې چې یاره زر نظر د دې والے سی راشي را به تاو کې نو مغه سی وشول 7-8 غنټې کې هغه دوسر را به تاو کړه نو خپل وارثانو ته دوغه والا کړه مونږ له دې پاشپا راغلیو خو نه وخت مونږ سره رابطه پاټه مو نشو کني مونږ غا کلیپونه تاسو چلیږي دا به تاسو ګوري خپل ترې راغلیو دو ته دوه والا کړه السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام مهرباني زمانو ډاکټر شهریار دی دا سی او چی زما والد صاحب فیسټیکس ته تللی او د فوډ سټریټس رخوا کی نو والته دا یو ماشوم وو چې دلته دا اکثر دا ماشومان ګرځي کنه سټریټس وغیرہ کې نو دا هغه د خیالو چې نه کنه دا سه بګر دا کنه نو هغه بیا ورته ریجی ورکړې وی بیا چې مرسته ته هغه بیا ما ماشوم والي سه په ګاډي خواله راغلی و اصل کې نو ما والي سه ته پوس کړو چې دا سم مسله ده بچی نو بیا ورته غوښتل چې دا سه زړه مور او پلار نه ورکه شوی ما هغه ما نه بیا ټي بس ته ما په خیال ختلې و دا دغه ځای کې پاتې شوی و دي نو بیا زما ول سی کور تر اوسته وا او بیا غس رقم شو او چیر اوس بسنګ بیا منګ پولیس سټیشن کې مدل تنز دی اف 7 کې دا اف سی کې او متو سره کنټاکټ کو چیر تا سي ماشومه دا او به در کې شو د زمون کور کې د نو کو چا سره مدل دی سب دغه او هغه چې کوم اډرس ورکو نو هغه د دغه هری پور خبره کول چې هری پور سره چته خوا کې زمون کور دی خو ماشومه دا کار خو یو خو لګ عمر ډیر زیات کم نو تکړه و خبره کولې شو کنه خو خدای مکه چې تاغي موږ سره کمیونیکیشن نه خبره هم موږ سره دا داسې ماشومان چرته غنی دی چې بیا چې ورک شي کنه نو هغه ډیر کیوټ ډیر تکړه ماشومان موږ سره ډیر ښه خبره وکړي د پلار یا نور نو مو خایلو خپل نن نو مو خایلو دا سې نو مو خایلو کنه 7-8 ماشومان وا سره کپڑے و نو بس خو دا الله میرا بانی و چې کانټیکټ اوس را والد سی ویو کو ترې و هغه را ورسید په موقع باندې موږ سره جی د زما چې کوم کزن وغه نمبر ورکړو زبیر نو هغه سره ډیرو خلکو رابطه وکړل د بهر نه ډیر ټلیفون شو او انگلینڈ نہ سعودی عرب نہ دبئی نہ خل کو ڈیر ہمدردے پہ شکل ٹیلیفونوں کو کریں چیئر معشوم چر تبل چالا ورن کو یا ورکنش یا دسی مسلے رضی لکنن صاحب حالات ہم تو استخم معلوم دی چیئر ڈیر دا سے ریپ کی گی یا ورکشی بس بیا پس پل کالو نہ کالو میش تو میش تو آگے معشوم یا آگے بس والد سے پس اڑاندشی اور ڈیر تکلیف نہ ڈیر سن جے مخیل رضی نو داخو منگ دستہ سو والد سے ڈیر شکریہ ادا کہو چیئر آگا معشوم ارا وسطہ منگ دے میڈیا پہ ذریعہ باندھے داخل کو دا منگ یو میسیج یو پیغام شیر کرو چیرا دا زر نظر دے والے سے تم میلاو شی و دا سی خال پا دنیا کی یا پا دے پختون کی یا پا دے علاقہ کی ڈیر کم را وزی کنا چیرا دے معشومانو خیال ساتی یا دے مشرانو خیال ساتی نو ڈاکٹر صاحب دا استا سوالید مون بیام شکر یادا کو مونسر چے کم ایپ سی مرگریو دا غم شکر یادا کو نور چے کم دا ویڈیو چا قتل ہے چا شیر کریا والے سے تا غور سوال یا غم گا شکر یادا کو تا سو مخ کی جے سب میسیج سب پیغام دے مینا والا ورکو
اول خو زستا سوم ډیره مننه کوم د ټولو خلکو چې چا موږ سره دې دغه کې رابطه وکړه د ایف سی والا هم هغوی ډیره مرسته وکړه د ستاسو ټولو ډیره مننه بس میسج دا دی چې یاره نن سبا داسې زمانه ده څنګه چې تاسو وویل آلریډي چې مطلب وخت خراب دی نو ماشومانو سره دغه په کار دی چې لکه دا دونه ورکوټې لاپرواهي نو دونه غټه مسله هغوی ته جوړه شوه چې بی آر ټی سټیشن کې مطلب ماشومه ته بې درکه شوه بیا شپږ اووه ګنټې هغه زموږ سره په کور کې وه نو خدای مکو کو چرته بل چاله په لاس کې ورغلی وي خراب لاسونه لا یا بل چاله نو بیا پکې ډېر نقصان کېدی شو نو احتیاط په کار دی پوره پوره او ډېره مننه مهرباني ستاسو میو جهان مننه بس مونږ دا میسج دی دا پیغام دی مور او پلار ته خاص کر چې بچو باندې خپل تعلیم خپل مونږ او داس کوي خپل خاص نظر پې ساتي چې کور نه وځي یا ځان سبا بازار لا بوزي یا هسپتال لا بوزي نو د ځان نه موجودا کوي چې دا کوي مغول یو کانټیکټ نمبر یا داسې یو طریقې سره چې یاره او خدای خونځي چې زم چې یاره زر نظر را بیتا کیږي نو خاص کر زمونږ دا میسج دا پیغام دی د مور او پلار ته چې یاره بچو باندې ډېر نظر کوي ډېر مننه ډاکټر صاحب خوشحال آباد سے مال و زما کی مرمن جاگیر خان لرا کی اجازت و سلام۔